لاڑوم مسافر شوم کل در پاتش ول زدر نه پغرونو د یو وخت خبره ده په یو کلی کې د خان نوم یو کس وو د هغه مور پلار به دی تا کار نه ویل خو دی با کار نه کولو د دې اصل وجه د خان ملګری سلطان او گجر وو هغوی به خان ته وویل دلته کې څه روزګار مه کوه لاړ شه پورې هلته کې ډېرې زیاتې مزې او خوند او پیسې دي خان چې به دا خبره کله واورېدله نو بیا به کور ته راغلو او پلار ته به ویلو ابا جان زه دلته کې کار نه کوم څه پیدا دلته کې نشته دی ما ته د دوبۍ قطر یا د سعودي ایزا وباسه بچه تو خود فور ایزا ویزا غواړې خو هلته کې ته کار نشي کولی تا اول دلته کې کار سره ځان بلد که هغه نه بد که بیا یای هم ابا جان دلته کې لس ورځې کار وکړه هلته کې یوه ورځ کار بیا هم د یوې ورځې پیسې ورنه زیاتې وي بچه ته زما خبره ومنه ما مسافري کړې ده چې کومې سختې وي هغه ته نشي برداشت کولی بیا خان کور نه بهر لاړ شي سلطان او گجر سره میلاو شي خانا تاسو وکړلو پلار دې راضي کړلو او که نه سلطان ډېر مې ورته وویل خو هغه بار بار انکار کوي چې هلته سختې دي سختې دي نه مړه سختې چرته دي زما ورور لاړ دی ښه په آرام سره ډیپټي کوي او ښه په مزو ژوند تېروي نه سلطانه چې ښه په مزو ژوند تېروي نو ته ولې نه ورځې چې ته هم ځان ته لږ کار روزګار پیدا کړي خانه آتا اوریدلی نه دی کله چې یو کور نه مسافر لاړ شي دا نور ورته کور کې کینی څه بس هغه مسافر بې راته ګټي او مونږ به یې خورو نه مړه داسې خبره نه دی دلته کې کار ډېر مشکله دی هلته کې آسان دی ځکه زه کار نه کوم دلته کې نه څه دومره آسان وي نو راځئ چې درې واړه لاټو لګي پیسې وګټو به هر ملک خو د پیسو ګټل ډېر آسان دي خبره خو دې ټیک وکړله زه نن کور کې مشوره کوم خو خان به پلار څنګه رضی کوي خان ته خپه یم سلطانه ته زما فکر مه کوه زه په هرې طریقې وي نن پلار رضی کوم دې خبرو نه بد خان بیا کور ته راشي پلار ته وایي ابا جان ما ته ویزه وکړه زما ملګری هم چې زه هغوی سره ځم بچه زما خبره ومنه دلته کې تا ته ډېره پیدا دی مسافري چې چا کړې دی هغه ته پته لګېږي چې څومره سختې دي ابا جان تر اوسه نه صرف دی کې یوه خبره کوي که اجازت راکوي راکه ورنه زه پټه هم درنه ځم بچه چې دومره خوند درکوي نو ټیک دی خو مور نه دې اجازت راواخله بهر اجازه ته لاړ نه شي ابا جان ستا ډېره مننه کوم چې تا اجازت راکو اما جان ستا اجازت شته دی که نه که ته هم د پلار په شان خبرې کوې بچه زه خو ځې هسې نه مونږ ته تاوان رانه کې او ځان ته دوکا ورنه کې ته فکر مه کوه اما جان ته ګوره چې زه ورتې پورې لاړ شوم بیا زه څومره پیسې ګټم خو چې یو ورتې دې ملک نه بهر شوم بس بچه ټیک ته الله دې کامیاب لره زمونږ در سره دعاګانې دي بیا څلور ورځې بعد درې واړه ملګري د سفر دپاره تیار شي او ایرپورټ ته درې واړه لاړ شي هغه نه بد جهاز کې کینی جهاز کې کېنستو نه بد سلطان وایي ګجره دا جهاز خو ډېر خوند کوي مسافرۍ کې ډېره پیدا نه دی جهاز کې هم کېنستو جهاز کې سلطان تا سره د جهاز غم دی خو زما زړه باندې څه تېرېږي زما زړه کې لږ لږ کور غم دی گجره لږ صبر وکړه ایله خو څه پورې جهاز دې ځای نه هم نه ده خوڅېدله کله چې دې ځای نه روان شي نو بیا به درته نوره پته ولګېږي گجره خان ټیک وایي کله چې د جهاز خوند وګورې نو تانه به دا هر څه پوهېر کړي دا تاسو ما ته څنګه خبرې کوې لږې صحیح خبرې خو کوې څوک وایي چې دې ځای نه خوڅېدله نه وي نو خوند مه درکړي او څوک وایي چې بد به شي برباد به شي گجره زما مطلب دا دی چې کله جهاز ته زړه وختم نو زما زړه هم کور پسې په خوږېدو شولو نو اوس د پورو خیله پاکستان نه هم نه یې وتلي بیا جهاز روان شي هوایی ډګر نه جهاز پاسېږي کله در پاتې شولو زه در نه په غرونو اوړم کله در پاتې شولو زه در نه په غرونو اوړم ډیر ټایم نه بعد جهاز دوبۍ ته ورسیږي هلته کې چې جهاز کینی هغه نه بعد سلطان وایي ارے گجرا زما خو پاکستان پسې زړه خوږیږي زړه څه وې
کوم که جهاز در تا واپس کوم تا نه زیاد زړه خو زما خراب دی. اوس یې خوند وکړو، دا خو لا شروعات دی، پته نشته چې نور به راسره څه کېږي. بیا درې واړو ته د سلطان ورور عمران شاه راشي، هغه درې واړه ګاډي کې ځان سره ادیرې ته روان کی. کله چې ادیرې ته لاړ شي نو هلته کې گجر وایي، عمران شاه دلته کې د څه د پاره دی راوستلو؟ دینه خزای نشته دی، مونږ خپلې ادیرې ته بوزه. ستا دماغ ټیک دی، دا ستاسو کمره ده، تاسو درې واړه به دلته کې پاتې کیږو. څه په دې غوجاله کې؟ مونږ خو به کلي کې داسې کمرې کې غوا تړلې. غوا؟ هغه ستا کله و دلته کې؟ ته د مزدورۍ دپاره راغلی، د خانې دپاره نه. عمران شاه وروره، زمونږ به داسې ډیپټي وي، دومره معلومات خو راکمو ده. سلطانه، ستاسو ډیپټي پته به سبا اولګیږي، کله چې زه تاسو شیخ سره میلاو کومه نو بیا به هغه نه بد پته اولګیږي چې ستاسو څه کار دی. عمران شاه وروره، ستا څه کار دی چې ستا ورکې دومره مازې دي مازې؟ سلطانه، ما زو پته خو به درته اولګیږي، خو چې کله سبا شي سبا. عمران شاه، ولې دلته کې کارونه دومره اسان دي؟ دا خو ښه ده چې په وخت راغلو. آخانه، بالکل ډېرې مزې دي. نه، ستا څه ړنګه وه چې ته هم دلته کې راتلې؟ دماغ دې خراب و؟ ولې، په ما دې زړه بد شولو؟ زه هم لږې پیسې ګټم کنه چې د کور والا خوشحاله اوسطوم. خوشحاله؟ زما خبرې مطلب دا نه دی، ستا ګزاره خو هلته پاکستان کې هم کېدله، نو ته ولې راخې دلته کې؟ بیا چې کله سبا شي نو درې واړه شیخ سره میلاو کی، هغه نبت سلطان وایي. شیخ صاحب، بېګار تلتون او اوس ته ډیپټي کولتون، مونږ ته معلومات راکولتون. ستاسو ډیپټي داغتون او پټي کې کارتون، کله چې مخامتون واپس راتلتون. ستا خبرې مطلب داغتون پټۍ کې کارتون، کلی کې هم دغو پټۍ نه خلاص نه شو ته تباه شي. او بالکل ډېر ښه اتون، په ټایم ډیپټي کولتون او بیا په ټایم چملستلتون. سلطانه، دا شیخ څه وایي؟ مونږ خو په دې نه پوهېږو، اتون متون پتون اتون دیایي. خلک یې نه مړه، ټوله پښتو یې خو ته ځان نه کم عقل جوړ کړی دی، مونږ به نن پټۍ کې کار اتون کوو. آی غرق شي سلطانه، دا اوس خبره دی، پټۍ کې خو مې هلته کې هم کار کولو، اوس دلته کې هم هغه کار باندې کوي. هلته کې خو دې خپلې مرضي کار کولو، دلته کې به وختي شپېږو بجو نه مخام شپېږو بجو پرې ډیپټي کوي، پوه شوې؟ نه سلطانه، که مونږ به نه دومره ډیپټي کوي نو مونږ خو به تباه او غر کې ذلیل به کي. تباه نه، تبهي، دا هر څه د کجر د لاسه وشولو. هغه ویل چې دوبې ته ځو، دوبې ته ځو. نه سلطانه، تاسو خو راتلو نه مخکې ما ته ویل چې دفتر کې به کار کوي، او اوس راته وایي چې پټۍ کې به کار کوي. خانه، ما ته څه پاتې وه؟ زه د دې ځای کارونه پاکستان نه هم سخت وي. بیا درې واړه پټۍ کې کار شروع کی، هلته کې ځمکه په وهلې کې مخام پوری کار ورکی اوکی، خو ډیر زیات ستړی شي. مخام چې کله ادیرې ته راشي نو کجر عمران شاه ته وایي، عمران شاه مونږ خو یې تباه کړلو، نن مونږ دوره کار وکړلو، که دا کار چلته مونږ پاکستان کې کړی وه چې شاید ټول پاکستان مې پته کړی وه. گجره، دا خو اول ورځې دي او موسم هم ټیک دی، کله چې ګرمي شي بیا به درته پته ولګیږي. ما ته داسې خبرې مه کوه، زه ځم سبا، کنی په ګاډي ځان وهمه چې ډایرکټ مې پاکستان ته ورسوي. دا ستا پلار هوټل نه دی چې څه خورې او څه به تلاوې؟ دلته کې به روزانه ډیپټي کوې روزانه. وروره، تا خو به په موبایل باندې ویلو چې سختي نشته دی، کار ډیر اسان دی. نه څه وکوم، که مور پلار ته دغه خبره وکوم چې داسې سختۍ دي، هغه به هم زما دپاره پریشان وي او زه به دلته کې پریشان وم. نه، مونږ خو به کور باندې ناست وو او ستا روپۍ ته مې انتظار کولو، خو دینه نه و خبر چې ته څومره قرباني ورکوې. سلطانه، مسافر باندې چې څومره تکلیف تیریږي هغه مسافر ته پاتې وي، اوس پورې خو ما قرباني ورکړه، اوس ستا نمبر دی سلطانه. وروره، ما غټ اختر کې حلال کا، هغه قرباني ته زه تیار یم، خو دغه قرباني زه نشم هیر کولی. ما کور ته واستوه. دوستانو، دی ویډیو نه موږ ته دغه سبق ملوېږي، کله چې یو کورنا مسافر لاړ شي د کار روزګار دپاره، بیا د هغه کور کې چې څومره هم ځوانان دي هغه په کور کې کښېني، بس هغه یو مسافر ته یې خوله نیولې وي، زما له لابه لږې روپۍ راواستوي، تا ته خو به ورور پلار یا بل څوک روپۍ راواستوي. د خدای ظلمه، هغه باندې څه تیریږي؟ هغه مسافر ته پاتې دی.
او بل کتا سو وګوره کلی نه چی یو کس مسافر شي بیا د کلی والا ورسی خبرې شروع کی هغه خو لاړو د به کتر یا سعودي تا سمې پیسې وګټلې د کلی والا خلکو څورزګار نه وی ټول ورځ د خلکو حساب کوي چې دا هغه کور والا مسافر خو دومره پیسې وګټلې خو د هغه تکلیفونه نشمري چې څومره تکلیفونه به ور باندې تیریږي مونږ ته پکار دی چې د خپل خبرونه ځان وساتو او که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.